نو دا مخامخ چې دی دا بر دلته د سیند غاړه هم ښایي دا وخت حاضر یم خپل پیج نیچر وچ سمینه په مارتونګ کې نننی پروګرام چې زمونږ دی نو موږ به نن ځو د مارتونګ نه دیدل کماچ ته نو په لاره کومې علاقې راځي بیا به زه تاسو سره شریکوم بازار نه زمونږ سفر شروع دیږي کې اوس دا روډ چې دی نو دا زمونږ لار ده دی باندې به موږ دیدل کماچ ته ځو پټ چې دی نو دا دا چکیسر سایډ ته تللی دی نو داسې بیا هغه شنې دندۍ ته او تاکور ته وتې رسی پیک ته او دا بل سایډ چې دی نو دا دیدل کماچ او کابل ګرام علاقو ته چې سایډ ته راوختو اوس هم د مارتونګ علاقه کې یو په تاسو مخامخ د مارتونګ کلي چې دی نو هوایي مناظر دي ځینې لیدی شئ دا وګورئ ډېر زبردست پلن پلن پټي ځمکې ورسره دي ډېر مزیدار ځای دی دا اړو سر کې ولاړ یو چې کوم د مارتونګ نه بره ټاپ دی او د دې ځینې چې دی دلته شاړو سر کې دا یو وړوکی شنی بازار هم دی چې دا د ضرورت مطابق د خلکو هغه هر څه پوره کوي دی ځای کې پیره چې دی نو پلن پلن پټي او ښایسته ښایسته کورونه نو دا چې دی نو دا دی شاړو سر دا روډ ته چلیدی شئ څومره په سختو کمرو کې تل دی ما اورېدلی دي چې دا روډ دی خلکو چې دی نو په خپله په کشۍ بیلچا او په لاسونو جوړ کړی دی دا تاسو ولیدو او دلته دا لاندې چې دی نو دا ورته نوی روډ روان دی چې دا کمپلیټ شي دا ښه ښکلی غټ روډ جوړ شو دا تاسو لیدی شئ لږه نظاره یې وکړئ نو دا داسې کوشی دی په کابل ګرام ته لاندې نو دا مخامخ چې دی دا بر کابل ګرام کلی دی او دا تاسو لږ وګورئ څومره ښایسته په ترتیب جوړ دی او مخې ته چې بیا راځي نو دا بیکوز کابل ګرام دی کابل ګرام ته راورسېدو دا کابل ګرام اډه ده دیزی کې زمونږ لږ ټایم سټے ده او بیا چې دی نو بیا به مونږ مخکې ځو دیدل ته به ځو دا تاسو لیدی شئ هغه د زوړ وخت آبادیانې دلته په نظر راځي د خاورو آبادي دیږي فایده دا ده چې دا په ګرمۍ کې یخي او په یخنۍ کې ګرم وي وړو بخیر څنګه چل دی چېرته مدرسې ته ځئ دا تکړه سړی دی دا ځای په کې څومره مزیدار دی چې ښکلي یخه هوا په کې چلیږي ته وګوره کنل په کې جوړ دی کوز کابل ګرام کې روان یو نو د بر کابل ګرام غوندې کې دلته ډېر آبادی نشته دی اوتی یو او د دل طرف ته روان یو نو مخې ته به ځو د دل به زمونږ نن اخري مقام وي او تاسو سره به مونږ لاروم شریکو لگا او د دل کلی هم دا وخت مونږ دیدل کلی کې حجی آباد محله کې یو دیدل کلی چې دی نو هغه دوه درې کلو کې تقسیم دی دلته یو نوی کلی دی یو حجی آباد دی یو طاهر آباد دی نو مونږ پکې مونږ اوس دا وخت پیدل راوتي وو دې ملګري سره نو ځو به مونږ به لږ سیند غاړې ته هم ځو تاسو ته به مونږ دلته د سیند غاړه هم ښایو دیزی تا پتی وی غری بابا تا او گو رای خواهد دکان دی دلتا دا ضرورت مطابق هر کمی لائی خیر دی جوڑی برابر پیشا دا دا دی دل کلی چی دی نو بل دکان دی دلتا هم سی دا سولی دی شی ضرورت مطابق کوا سبزیانی او فروت او بسر دا نور بسکت او پیزار میزار دا هر سکم تم بھی لائی گی دو دری سالور دکان دلتا نور من دیمان بلک ویزت دی خیر دی دا تاسو لیدی شئ دا شاته چې کومې ځمکې دي اخوا دیخوا ګیر چاپیره دا ټوټل چې دي نو دې کې په ژمي وخت کې چې دی نو غنم کرلی کېږي او دا هم د دې کلی د غنمو ضرورت چې دی نو دومره ډېرې ځمکې دي چې دویم دا خو به خامخا پوره کوي که دوی خرڅوي نه غنم نو د دوی ضرورت چې دی نو هغه خو لازمي پوره کېږي دې لاسته وګورئ ځمکو ته او اوس موږ ته سیند بالکل مخامخ دی راځئ سیند غاړې ته ځو سیند چې د تور غربې مخکې څه ځي پورې دی د څومره لرې دی کارنه
بدا غیر نه دلې دې دې بس بدینه خو څه شي شروع شي دین اب زمون څنګه دا پوری دا دې دې پوری دا څنګه دې پوری دا تا کله نه محمد د ډاکټر کړه دې دې چې څنګه دې اب له بنیر دې خو بنیر دې دا وخت تاسو لیدې شي چې مونږه اباسین تر ورسېدو اباسین مطلب د سندونو کلارو نو دا وګورئ دا وګورئ دا چې دین دا سندونو کلار دې راځي چې کوزو ورته کته خو تاسو لیدې شئ مونږ دلته په یو بیړه کې ناست یو کښتۍ به ورته ووایو آیا ضرور مونږ سره ولاړلی د دې لوکل دی زمونږ میزبان دی ټیک شو د نه به لږ تپوس وکړو چې یاره مونږ ته د دې بیړه باره کې څه ووایي چې دا څومره وزن راوړی شي دا څو ټایم کې هریپور ته رسي دا د دې انجن دی د چکۍ انجن ورته لګېدلی دی په دې منی دا سفر کوي نو دا هسې څومره وزن راوړی شي څه اندازه شتي چې دا کښتۍ چې دا ګودر لپاره راوړي کې دا غټه کښتۍ چې دا هغه لیکل ته ځي خدین غټه دا غا څومره غټه ده 35 دا سي پلان 35 کا ته دا به سولې کوګدا دا سي کوګدا او غا 35 لکه مطلب د دې لکه د دوه نه د دې دل ما زیګر کې مونږ تاسو ته نن بیړاو مخو د کښته مخو د خو د بده مرغه ډرایور کا کاجی چې هغه نشته دی چې مونږ په کې چکر لوم بوزي لږ ټایم مونږ دلته یو که چېرته هغه راغی نو مونږ به تاسو ته چې دی نو د دې سیند نظارې چې دي د دندې نه هم وخایو امریکا دا شی نه نهوي کومو دې منی ریس ورکوي دا بر راکه کې ریس زیاتېږي وکړې کوسي دا دی او دا به د څه شي دپاره دی خدای ته دوه انجنې لګي دا بل چې دا د نه دې ته دوه انجنې لګي جی دې ته خو یو نه دی که نه دې ته یو لګېدل دا خو دې د پورې شي را پورې شي زیاته خلک را پورې باسي دا وړه ده ها دا صرف پورې را پورې کته نشي دی دا کښتۍ چې ده نو دا وړه ده دا شپاړس ګزه ده او کومه چې دی کې 35 ګز د 15 دېرش ګزه نو هغه د دې نه چې دی نو هریپور ته ځي راځي او مالونه چې دي نو هغه هم راوړي نو بس نن زمونږ د قسمت نشته چې مونږ په کې یو چکر لګولو بس نو دوستانو یاد دی وی چې دا سین چې دی نو دا نو دا وګورئ دا کله لاندې دا د دې نه هم برخیږي بر دې کلی ته چې دی نو دا رشي نو هغه ټایم دی کې چې دی نو بے پدی کې دا بیړی او دا چیزونه چې دی نو بیړی په آزاده چلیږي اوس تاسو کته شی چې سین چې دی نو ټول چړ دی پدی کې نو دلته بیا هم یو بیړی دوه چې دی نو هغه راځي دلته خو لکه ډیری نشي راتلی او چې راځي نو په سفر چې دی نو یو شپه په لارې باندې لګي نو سبا له بیا غو دل تر رسی خو چې کله سین راوخی جی او ډیم جوړ شي نو هغه ټایم او دوه سحر چې راوځي نو سي دریو بجو لسی دې د هریپور نه دل تر رسی نو راځي مخ کی زو بیا نور ته مو ګلی نه یو ګلی تاسو نوم څه دی زمان مبزر رحمان تاسو څه کار کوي مونږ دا لري بیړو میړو کار کو ها هغه مخامخ بیړې ستاده ها دا زمون دا خلاص تاسو دا نو دا تاسو کوم ټیم استعمال کرا ولای دا مونږ د جون جولای کې اسین دغه شی بیا کې لګه کار کیږي کنه ها ا دې وخت لګ دغه پریشانی په ګډی راځي ستغ دې اسین مو یو خلک به کې یری ګډیر زیات ها او نو یو نیم کس چې خامخ ضروري کاری بیا راشي مونږه بوزو اچھا ضروری کار ہے نہیں سوکھ نہ راجی ایسے یری یہ پکا تھا اسن ٹولو ران دے کنا او جون جولائی کی بدل تا تا سکم کم زے پور زئی بیا جے سکم زے تا پوری وئی منگ زوا کرے در در بنا پوری شبر جدبا پوری شگئی پوری دسی بر پھلا پوری زنو پھلا پوری تا کوٹ پھلا پوری نا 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 شادے دغرا پھل سرے رکھا برگام دا پھل سرے دی پوری نوے کلے دے مزیدار کلے دے پشنو ونو کی را بند اولاد دی خستہ خستہ دشت امیدانوں نو دا دې نوې کلی دې دل ودای دې سیم راړ نوې کلی دې دا اوس موږ د کلی به منځ کې یو دلته هم چې دی نو زیات تر زړه بادي ده مزیدار پر سکونه او دا لاری کوڅې دي دا تاسو کېدای شي دسی دا یو نار دسی تلی دا یو دا دسی دا رازی چه کم زی زی چه تخ پلک
سبار آدم نو دوستانو داو نوی کلی آشا بسی دیر کلی ما شم گوڑی کتون کو تاستا پروگرام سنگو لگی دستاسو کمنٹس چیدی آغا زمانگ دا پارادیری مانی لری او زمانگا چینل چیدینو آغا سبسکرائب کئی اخادا و بادو سیدتولو کتون کو دیر مننن اللہ پامان